شروع کوم د لوی څښتن په نامه سره چې بخښون کوي مهربان دی د نن په دې پندال کې ناست دارنایی د شارګي ځوانانو واپای او ملا بارم او د ملګري د چمن سره راغلي نور باچا اجمل نور داسې که ما د چا نومونه نه یزده زما په وینه په مینه شریک ورونو دا پی ټی ایم یو داسې داستان دی چې پی ټی ایم ولې جوړ شو نن دا ځوانان چې دلته ناست دي ولې ناست دي خو په دې وطن کې خلکو سیاست کړی دی په دې وطن کې خلکو د ډېره وخته سټان ګټلی دی په دې وطن کې ډېر دولتمن خلک شته په دې وطن کې په هر نامه سره پښتنو ته خلک راغلي دي په وار وار باندې پښتنو ووټونه ورکړي دي د پی ټی ایم دا ځوانان دا چې نن تی له راغلي دي موږ چې تی له راغلي یو نه دا الیکشن ورځ ده نه موږ ووټ غواړو نه زموږ ووټ پکار دی نه د پی ټی ایم د ووټ دپاره سیاست کوي نو بیا کومه هغه ورځ ده چې د پی ټی ایم ځوانان کور په کور ګلۍ په ګلۍ یوې یوې کښدۍ ته یوه یوه دوکان ته یوه یوه کور ته ځي خلک پوه کوي داسې نه دی چې دا سیاست نن شروع شو لام لا بارم شروع کوي یا نور پښتون شروع کوي یا واب شروع کوي یا ما نن سیاست دلته په دې وطن کې باچا خان سل کاله سیاست کړی دی په دې کې شک نشته چې د پښتنو ډېر ستر مبارک وو خان شهید طویل جدوجهد کړی دی جیلونه وړي دي قرباني ورکړي دي دا غر کم په زورو انسانان د دې قام دپاره د دې ولس دپاره پانسۍ سوي دي جیلونه وړي دي جایدادونه نیلام سوي دي داسې تر دې انده پورې چې خلک په جیلو کې د ټارچر سره لیونی سوي لام دي لیکن د دوو درو کالو سره پی ټی ایم چې په کومه ولوله په کومه جذبه او چې کوم مخلوق چې کوم خلک چې ورسره ودرېدلو د دې څه وجوهات دي وجوهات اصل کې دا دي چې د پی ټی ایم اصل اول دغه دغه ولو چې په اوله ځله په اوله پلا په دې تمام وطن کې پی ټی ایم یو شی وسلو چې پښتانه چې د دنیا په هر ځای کې دي که په افغانستان کې دي که په پاکستان کې دي که په انډیا کې دي که په کشمیر کې دي که په لندن کې دي که په جاپان کې دي که د دنیا په هر ملک کې دي پښتانه یې داسې سره وتړل حواله پلا وسلو چې ارمان لوڼی په لورلایي کې مري او جنازه یې په لندن او په امریکا او په افغانستان او په کم کم ملکو کې کیږي اوله پلا وسلو چې عارف پښتون په وزیرستان کې مري جنازه یې په فرانس جنازه یې په بلجیم جنازه یې په لندن د دنیا په هر ځای کې وسوله په لر او بر افغان کې جنازه وسوله اوله پلا ولو چې منظور پښتون نیول کیږي اته سوه شل مظاهرې په یوه وخت په یوه ورځ په تمامه دنیا کې کیږي دا د پی ټی ایم کامیابي دغه ده دا یوې په اتۍ وتۍ له دغه کامیابي نه وه راوړې و پښتنو ته دغه یووالی نه و راوړی و پښتنو ته دغه اتفاق نه و راوړی کوم چې پی ټی ایم راوړی چې منظور پښتون نیول کیږي اته سوه شل زه نه وایم بی بی سي وایي اته سوه شل مظاهرې په تمامه دنیا کې کیږي دا د چې څه کیږي دا د پښتنو اتفاق او اتحاد یو کوي افغان پښتون ملت افغان چې هر ځای دی پښتون چې هر ځای دی هغه په یو په بل خوا به دی کنه
المان نونی خو یو ډیر مسکین سړی ولو لیکن جنازه یې په دومره ډیرو ملکو کې کیږي د چیرته کیږي چې پښتون و دې مقصد ته ورسېدی چې پښتون په یو په بل خوا سر بدوي دا نن چې د پی ټی ایم سره خلک ملګري دي دا هغه لوی وجوهات دغه دی چې پښتون چې دی سره یو سو پښتون اتفاق وکړي اوس راځم د پاکستان پاک پوج چې دوی پاک پوج ورته وایي موږ نه موږ ته یې نه ورته وایو دا د دوی پاک پوج چې د پی ټی ایم سره ډیر په ضد دی ډیره خوا به دی د پی ټی ایم باندې هر وخت ګایږي ایس بی آر ولې دا هغه اصل وجوهات دا دی چې هغه په دې پوه سو چې نن پښتون په تمامه دنیا کې پښتون سره یو سو پښتون خپل ځان وپېژندی پښتون خپل سایل وسایل وپېژندلو پښتون په دې باندې اتفاق وکړي که په شارکه کې ایف سي والا دوا پس ناجایزه کوي نو بیا به په افغانستان کې مظاهره پر کیږي بیا به په لندن کې هم پر کیږي بیا به په جاپان کې هم پر کیږي دغه پوچ نن د تاسه په ضد دی د پی ټی ایم سه په ضد دی دغه لوی وجوهات دغه دی چې پښتانه اتفاق وکړي لیکن دا اتفاق تر اوسه پورې کمپلیټه نه دی دا اتفاق به څوک کمپلیټه کوي دا به تی کمپلیټه کوي دا به موږ ستوی په ګډه نن زموږ ستوی منزل ته موږ خالي قدم واستی منزل ته موږ ته ډېر لیرې دی دا دی دی لکه وچ لورلای ته په پسو روان سی نو موږ خالي د شارکې څه قدم اخستی دی لورلای ته چې رسېږو په پسو باندې دا منزل ډېر اوږد دی د دې منزل کې په کار ګردو پښتنو ته دا دی دا خالي د ملا بارام کار نه دی نه د نور پښتون کار دی چې نور بچا به را ولاړېږي د کور په کور به ګرځي یا بواب را ولاړېږي یا به اجمل یا به بل ملګری را دا د هر پښتون دا کار دی چې پښتون را ولاړ شي که په وټل کې ناستی که کور ته ناستی که پر یوه تړه ناستی که په اسکول کې که په مدرسه کې که په هر ځای کې باید چې خپل ملګري ته دا ووایي چې نن د پی ټی ایم د وخت ضرورت دی نن پی ټی ایم د پښتنو ضرورت دی نن به د پی ټی ایم سره اتفاق کوو پی ټی ایم د نس دپاره نه دی راوتلی چې پی ټی ایم د ټیکو دپاره راوتلی دی چې موږ ټیکې غواړو پی ټی ایم د دې دپاره راوتلی دی چې د شارکې وسایل چې دی د شارک کې د خلکو دی نه که د پنجاب کا پی ټی ایم په دې پسې راوتلی دی چې په شارکه کې چې کومه کولا وځي دا د دې دی د خلکو ده دا د کوټې یا دا د پنجاب یا دا د بل ځای د خلکو نه جوړېږي حتی چې په دې چې په کوټې کې هم پښتانه اوسي لیکن هم په دې باندې چې دا اول حق د دې ځای د شارکې د خلکو دی آیا موږ پنجاب زما د پالش والام پر تله باندې هلته پرېږدي ته یو پالش والا ورواستوه دای په سر سر کې پولیس یې جلا وایي بل څوک یې جلا پورې پورې وایي خان اٹ جاؤ اس جگہ سے اٹ جاؤ خان اٹ جاؤ وہاں پہ بیٹھو نو ما استا په وطن کې د پچو نه پراخ په شبان دي بدمعاشي کوي اف سی چې دا په دې را پراخ په شپه دی وطن کې پر موږ باندې بدمعاشي کوي پی ټی ایم په دې په سر وطن دی چې ته د دې ملک چوکیدار یې ته زما مزدور یې ته زما د اذان دی اذان به ختم شي جمع پیټیم وای چې ته زما مزدور یې زما ټیکسونه چې زه وتا ته درکوم زما د ټیکسو څخه تاله پیسې درځي ته تنخوا اخې ته زما مزدور یې ته زما چوکیداري وکړه ته باداري مه کوه ای میجر ای کرنل ای جرنل ته زما د دې وطن مزدور یې ته مالک نه چې تا ځان مالک جوړ کړی دی دای د دې وطن ځان مالک جوړول غواړي لیکن پیټیان چې د یاغه په ګرد ځوان د دباداری نه سمناله عزیزانو د دې د فار په کار چی شې دی د دې د فار په کار دا دی
یو بل جهاد هم د مرشو تیسا غواړو چې هر سړی ته پکار دادی چې زموږ دشمن ډیر زورور دی. زموږ دشمن څوک دی؟ زموږ دشمن د هغه ارمی ده. هغه ډیره زوروره ده، په دې کې شک نشته. او موږ تنې تنها په دا تش لاسو پی ټی ایم چې دی امن پسند تحریک دی، پی ټی ایم دهشتګرد تحریک نه دی چې کلاشنکوف راخي. نه موږ و چا ته دا د غور کوو چې ته کلاشنکوف راواخه. موږ و تی ته دا خبره دویم چل دام کوو چې د خپل بچیانو په لاس کې قلم ورکوي، د خپل دشمن مقابله په قلم سره وکوي. زموږ دشمن زورور دی، موږ به مقابله په څه شي کوو؟ په قلم به موږ مقابله کوو. ولې پی ټی ایم چې دی د همن ناره یې پورته کړې ده، پی ټی ایم د دهشتګردۍ خلاف راوتلی دی چې په دې وطن کې چې کومې دهشتګردۍ کېږي. موږ و درته دا وایو، دا اوس چې په چمن کې کومه دهشتګردۍ وسوله، دوی به دا ویلی چې دا د افغانستان څخه راځي. نن زه په دې پنډار کې د ده څه پوښتنه کوم چې د پنځه منټه دپاره به یې ځکه څه ومنمه چې دا د افغانستان څخه راتلو. افغانستان بارډر خو تا بند کړي، نو دا دماکه چا وکړه؟ نو دا دماکه یا تا کړې ده، که تا نه ده کړې نو بیا ستا خلکو کړې ده. پښتانه وایي، وای ما دا پل در تا در کوره دروستی، یا م ته غلې یا دا پل در کوره تیر که. دا د پښتنو یو ډېر غټ مثال دی. دا د پښتنو پخوا دغه به داغسې چې یو غلا به وسوله، یو کلي ته بیا پل وروړئ، دا کلي مشران به راوغوښتلو، ولازیزه پل مو در وړئ، یا دا پل در کلي تیر که یا م غلې. موږ نن و دوی ته پل وروړی دی. پی ټی ایم دا وایي، پښتون قام دا وایي چې په دې وطن کې د دې دهشتګردۍ ذمواره ته یې. زه و تا ته تنخوا درکوم، زه و تا ته زما د ملک د ټیکسونه 80% بجټ زه و تا ته درکوم. چې زه و تا ته 80% بجټ درکوم، زه 40% اخلم چې زه 40 کړو راوامم. ته چې یې 12 لکه یې، ستا پوج 12 لکه دی. 12 لکه پوج 80 روپۍ وړي، او 40 کروڑ انسانان 40 روپۍ وړي. نو بیا کمې زیاتې دي؟ نو خو 80 روپۍ زیاتې دي. چې تا 80 روپۍ هم ته چوکیداري سمه نه کوې زما د کورغه، نو زما ته نه یې په کار، نو ته ځه د دې وطنه سه. نو بیا یو پی ټی ایم یو ناره بیا کوي، هغه ناره یې دا ده چې یا اف سی اتاو بلوچستان بچاو. موږ خو تر اوسه دا ناره نه کوله. دا یو ناره زه نن تۍ ته بله درکوم. دا د پی ټی ایم یو دوه نارې ولې چې یې جو دهشتګرد دی هیڅ کې پیچې ور دی یوه ناره داوه، یو داوله چې یې جو نامعلوم یې همې معلوم یې، یوه نوې ناره ده. دا به تۍ ګرده تا بده کوي چې اپسی اتاو بلوچستان بچاو. زه درتۍ ته دا ناره په زوره غواړم چې خلک یې واوري په کینټ کې. اپسی اتاو اپسی اتاو اپسی اتاو. نو دا زموږ بله ناره ده چې موږ یې کوو د ننه پسې چې اپسی اتاو بلوچستان بچاو. ولې په دې چې په دې وطن کې زه دا وایم، نن د بده مرغه ستونۍ ملګري نه کوي. دا د پوج ناره خو داسې ده زموږ ستونۍ م ونیسي. موږ خو نیولي چې نیولي ستونۍ م ونیسو، خو دا ډېره غیرته سمرا ما هم لاباران د خپلو برېتو سم شدمیږو. اوس ولا اوس په شا ته هم نه شو تلی، په دم برېتونه غلطې زما هم غلطې. اوس په شا څنګه ولاړ شو؟ دا په ژوند کې دوه دغه دي. په ژوند کې یو داسې چې و مخ ته تلی که و شا ته رالې، ستاوه اولاد ته هم پیغور پاته کېږي چې پرېږ دغه د پلار ولو چې ملا باران د پلارو چې په غټو برېتو باندې د پوج وبېره دوی شاته ولاړی. نو د ملا باران یا د مجید دپاره په کار دا دي چې د تګ چې د شا تګ چې هغه د بېغیرتۍ مرګ دی. نو موږ به و مرګ ته ځو، د غیرت مرګ به غواړو، د بېغیرتۍ مرګ نه غواړو. عزیزانو، غوا په دغه باندې تقریرونه کم ایښي دي. نور باچا و دغه ته ملمبر ګوري ملا باران ته چې وایي خبرې به ډېرې کوي. او یوه خبره به درته کوم، تۍ موږ هر وخت په لاس نه راځئ. نن په لاس راغلي یاست. د ووټ دپاره خو موږ نه یې راغلي چې ووټ غواړو، نه موږ چنده غواړو. پی ټی ایم خو دی دغه دی چې موږ هر ځای چا په ټاټو کښېنولو خپلې پټاټې خورو. خو دغه یوه په یوه خبرې کې ملګري راسره وکوي
چې افسي اټابلو چې تاسو بچاو په دې کې ملګری را سره وکي بل موږ د تیسا شای نه غواړو نه چنده غواړو نه ووټ غواړو د دنیا یو شای به سره کوو چې چیرې پر پښتانه پر کور غمه راوزو به دا به موږ ټوی نن قسم سره کوو چې هر ځای د پښتانه پر کور چې چې پښتانه ته چا لاس راچوي پښتانه ته چا په بې عزتی کتل زموږ ټوی به قسم چې موږ به راوزو قسم دی که نه دی عزیزانو ډیره مهرباني زړه خو م غواړي چې ډېر وینا درته وکړم هغه د شعر پره شعر مې نه دی زده اخري به پر دې ختم کړم وای د افغان په ننګ مو وتړله توره ننګیالی د زمانې خوشحال خټک یم.